अल्लाह फरमाए कि वल्लज़ीन जाहदू फीना, आगा कसान چې دوی مجاهده وکړه فینا فی طلب مرضاتنا، په طلب د رضا زمونږ کې. الله وی زما دا وعده ده لنهدینهم سبلنا، دوی ته به زه هغه لارې وښیم چې ما ته را رسېدلي دي. هغه لارې د معرفت زما هغه به که خیر وي دوی په حق لار روان کړم چې هغې کې د دنیا او د آخرت دواړو پیدې دي. د دنیا پیدم پکې ده او د آخرت پیدې پکې دي. دنیا کې به ښکلې زندگی تېره کړي د اطمینان، ښکلې زندگی چې دی دا د اطمینان زندگی ده. اگر چې مال ډیر نه وي خبره په مال کې نه ده، خبره د اطمینان په زندګۍ کې ده. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. چا چې نیک عمل وکړو او دی مسلمان وي نو الله وایي د اطمینان زندگی به ورکړم. د آینده ښکلی تصور به کوي، د آینده ښایسته تصور به کوي. چې کله د نیک عمل کوي د اطمینان زندگی ولنجزینهم بأحسن ما كانوا يعملون. وآخرت کې به د دې ښکلي عمل ښکلي جزا ورته ورکړم او دی به پرې کامیاب شي. انس ابن مالک خادم د جناب رسول الله 10 سنین د نبی علیہ السلام 10 کاله خدمت کړې ده او ډېر اوچت خدمت یې د رسول الله کړی دی. چې داسې خدمت یو شاګرد د خپل شیخ نه دی کړی لکه انس ابن مالک شاګرد چې د خپل شیخ خدمت کړی دی چې جناب رسول الله جناب رسول الله کې تمام صفات راجمع دي. تفسیر ابن کثیر کی راغلی دی انس ابن مالک وی انس ابن مالک شمات نبی علیہ السلام وصیت کو
کیدی شي چې دا حدیث تا په خپل زندګۍ کې اورېدلی نه وي اگر که ته عالم ولې نه یې وصیت حکم تاکیدی ته وایي هغه حکم د زور ته وایي چې اوصاني رسول الله بخمس خصال نبی علیہ السلام ماته د پنځو صفتونو حکم مؤکد وکړ چې انس ابن مالک دا په ځان کې راوله او تاسو مطلق وکړئ دا وصیت یوازې انس ابن مالک ته نه دی بلکې ټول امت ته دی او د دې پنځو خصلتونو د دې پیدې ته ووره یو حکم رسول الله ماته وکړو چې ټول امت ته دی چې انس ابن مالک اسبغ الوضوء انس ابن مالک کامل اودس کوا اودس کوا کامل اودس کوا شاغي کې د ټول خبرو خیال تستا ساتلی داغي پرستا دا کړی داغي واجب تا ادا کړی داغي سنت تا ادا کړی داغي مستحب تا ادا کړی دې تکامل اودس وای هغه اودس کې چې رسول الله سبیلی دی اودس کے با اغا کلمات وای کامل اودس چودس شروع کئی نرور طول عمر دے تیر شو خطا خپل دین اون پیجند نو یو با نیت وکي نیت بدا شو کی نویت ان اتوضأ لرفع الحدث ولاستباحة الصلاة دو داسو دا پارا نیت کوما چې ما ته به دې مونځ روا شي یو سړي که بې اودسه مونځ وکړو نو کافر شو د ایمان نه خلاص شو زمونږ د طالبې په ټیم کې پېښور کې یو سړي د بل نجیب و او هغه سړی ورپسې شو کسان ورپسې شو دې په یو طرف راوړي در منډه کړه او جومات کې په مانځو درېد هغه ورته ویل که دا خو هغه سړی نه دی دا سړی خو په مانځو ولاړ دی نو هغه جیبې چې و په هغې کافر نه شو بې اودسه چې مانځه ته ودرېده د ایمان نه خلاص شو
نو نیت ولوکا او دویم با مسواک وای کامل 10 وایو خواه مسواک بوے مسواک بدری زلوی اگر که دی غاخو ننی اسی گردوا یو سڑی حج کئی او پسری ویختنشتا اسی بپی چاڑو گردی دا عرفات نجراشی مزدلفی تا او شیطان اولی او قربانیو کی نو بیا بسرخڑی دا سرخیل واجب دی عرفات تمنگ راتلو زمنگ علقوانو یو سڑی ما سر مرگری شول بیل بی سریو دا ثوابیو ما تیوی زچ سر اخرے ما نو پاگی درد کیگی بس دا سے دردی چه دا مرگ ما تیوی تا پاکی نیتو کا چه دا ما دا دی سر ندا درد لاش او سر اخرے ایسی پری ندی زنانه به نخری یغ به دومره بیختوالی خپل محرم شي پلار رور هغه بوله کټ کی دومره بیختو د هر طرف نه بس د احرام نه وته هغه سړی یو بیا منا اغدری وزی مختم شوی بیا ما سر ملو شو وی زمان دا سر نا درد لار دا رسول اللہ پا سنتو کے کمالات تھی او بل بدا بسم اللہ وی دو 10 پاول کی بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام دا مرفوع روایت ثابت دا دا بابا کامل 10 بیا دا ار اندام سرا خپل خپل وظیفه ده چې خلک یو باچی ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک الله ما سره امداد وکړه په خپل ذکر او فکر او په خپل عبادت تجوي دا کلمات په جبو وای سپیمو کی چوبا چای ځان دې د خپل دین نه خبر نه کو کامیاب نشوي وخت می سبق وی یو بډا تا مې ته د ګور په غاړه ولاړ یو ته رسول الله په خبره پې نشوي تا سره بس کوي مې ته خو عمر کې زمان مشر تا په دغه پسې رالګېدلي یو د الله دین نه زده کوي فکر کوا سپیمو کی چوبا چیدہ سی بوئے بسم اللہ اللہم ارحنی رائحة الجنہ ولا ترحنی رائحة النار خدا بوئیں کا پما باندی بوئیں دا جنت نہ بوئیں دا دوزخ دا بوئیں خبر دا پوزے کار دی بوئیں نلته یو ولک راغلی دغلته کې ونو ما ته څه تپوس وکړو نو هغه وایي زه سبق وایم مې ته مه وایه مې ته په سبق نه پوهېږې مور پلار له ورشه مزدوري کوه دا سبق وینا دا هر چا کار نه دی ستا د خانت کم نه وړی دی
یو الګ وی د قرآن شریف یادوم مې پام کو چې یاد نه دی یاد نه کې دماغ به دې خراب شي لیونی به شي ستا په دماغو کې طاقت ته یادولو د قرآن شریف نشته دا هر کوجا د دې لارې سړی نه دی دا چې د باندې خدای قرآن شریف کې څه ټاکلی ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا الله وی ما چې چاته علم وکړو د ده په جولۍ کې مې خیر د دنیا و دا خیرت ورواچو چې ده ته مې علم وښودو په پیغمبر پسې دویمه مرتبه ده دې ته پیران نشي رسېدی که ستا پیر چې دی عالم وي نو بیا ټیک ته بس ته بیا کامیاب هغه چې تا ته ښودلي دي هغه بس بیا ټیک ده مخ باندې چې وباچئ بسم الله اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه خدای زما دا مخ سپین کې په هغه ورځو چې د کامیابو کسانو مخ په سپین شي د ناکام کسانو مخ په تور شي قرآن شریف ته فأما الذين اسودت وجوههم چې مخې تور شو دی په اور کې دی وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله د چا چې مخ سپین شو په ورځ د قیامت دی په رحمت د خدای کې به یې چې جنت دی دا د مخ سره تعلق لري ښی لاس چې وینځي بسم الله دا ابو سره وی بسم الله وی بسم الله اللهم اعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا الله ما تعمل نامه په خلاص راکه او ما سره آسان حساب وکړه آسان حساب په طبقاتو د شوافیو کې لیکلي دي شافعي مذهب یو پیر صاحب هغوی کې لوی خلک تیر شوي د هغه یو موریدو رئیسو د هغه یو موریدو رئیسو نو د داسې معمولي غوندې ځای و نو هغه ورته وی صاحب زما دپاره یو ممتاز د آرام ځای پکار دی یو ورځ راغلی هغه ته دومره پیسې ورکړي چې زما دپاره د آرام ځای پکار دی هغه پیسې مسکینانو باندې تقسیم کړي ښکلي پیر صاحب و هغه په مسکینانو تقسیم کړي بیا راغی وی زما مکان د آرام دپاره برابر شو وی او وی مکان شو وی کم ځای مکان کم دی وی جنت هغه پیسې د خدای په نوم ورکړې وی جنت کې ستا مکان هغه ورته وی دستاویز ولیکه وی ماته خط ولیکه چې زه قبر کې په سینه د پاسه کېږم ځان سره یې اوس اقربا ته وویل هغه ورته وی ټیک دا ولې ولیکو ورېکو دی پیر صاحب د شپې خوب ولیده الله پاک ورته وی ته د جنت ټیکهدار یې چې خلکو له جنتونه ورکوي ای ناپوهه ته ټیکهدار ما جوړ کړي جنت ورکول رسول الله نشي ورکولی رسول الله چې چاته وایي ته جنتي یې نو هغې کې به د الله د طرف نه مخکې اجازه کېږي جناب رسول الله یې نشي ورکولی نو نور به یې څوک ورکړي جنت خدای او خدای کار دی
خو ویزا الله ورته وی خوب کې ولید ویستا نیت خو نو ما هغه جنت ورکړ خو پام کو چې داسې کار بیا ونه کوي ګورې وی یا الله زما دې توبه یې بیا نه کوم هغه خدای معاف کړو الله مهربانه بادشاہ دی نو دا ووایه چې الله ما ته عمل نامه په ښي لاس راکړه چې ګس لاس وینځي بسم الله وایه اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري خدایا عمل نامه ما ته په ګس لاس را نه کې او نه وروستو رشانه بعضې کسانو ته به په ګس لاس عمل نامه د شا نه میلو شي دی تباه شو بس ختم شو دغه نارینه او زنانه تباه شو او کله چې د سر مسح دې وکړه مسح کې څنګه به وې بسم الله اللهم ظلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل الا ظل عرشك دا خو به ما ټیپ کېږي نو ته یاد کا کنه دا خو دغه په دغه کې بندېږي دنیا ته اوس په دې ساعت ورشي بعض ځینو کې شاګردان دي هغه زما دا بیان ووري نو بیا یې د هغوی مونځ وروستو دی نو د جمعې پر ورځ یې بیا وایي ما ستاسو خدمت کې عرض کو او به وایه یا الله په ما باندې سورې وکړه د عرش خپل اللهم ظلني تحت عرشك يوم لا ظل الا ظل عرشك چې سورې د رحمت او د عرش ته او بل سورې بني په ما د عرش د سورې د لاندې مې ودربه هلته ګرمي د سمه ګرمي د برداشت نه بار ده د برداشت نه بار ګرمي ده او وګونو مسه چې کوي نو څنګه به وایي بسم الله اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه خدایا ما د هغه کسان نو ګرځئ چې د نیکۍ خبره واوري او د هغې تابعداري کوي خیخ په چې وینځي د سټ تامسه منګه کوو خدا حدیثو کې نشته د فقه په یو کتاب کې خیر دشته او حدیث مبارکو کې نشته ته فکر کوه یو سړي داسې ګوتو چتوله نو مې ته په دې پوهېږي کې نه تامي سړی ته د ګوتې په اوچتولو نه پوهېږي دا به په نفي پورته کوې په اثبات په ښکته کوې ته نفي او اثبات څه پېژنې بل مې ورته ووې تا ګوته اوچته کړه اشهد ان لا اله الا الله نو یوه ګوته قبلې ته راله څلور ګوتې د قبلې نه واورېدې رنګ یې تک زیړ شو مې نه اوس نه پرېږدم مې ګوته اوچتول په بخاري کې نشته بخاري کې مې نشته ته فکر کوه نه چې شته خو هغه د پوهو خلکو دپاره دی یا نیکبخته ده ته څه کوې او څه نه کوې ته په دې څه پوهېږې نو خیخ په چې وینځې داسې به ووایې بسم الله اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل فيه الاقدام خدای زما دا قدمونه په پولیس فرات باندې ثابت قدم کې چې قدمونه به پکې خوېږي جهنم ته به لاندې غورځېږي
یو سړي ما ته وی دا جنت کم ځای کې دی؟ مې جنت ته علي بځې چې لاول په جهنم به پوروځي. مې ګر خیلی وه، ګر دې خیلی ده ظالمه. ته ورشه رسول الله ته مخامخ ودرېږه، تا نه به مخ واړي. په ګناه کبیره کې لګیا یې که دا جایز ګڼې کافر یې، همیشه د پاره پکې لګیا یې. دا سچ خراب دی، قسم په خدای زمونږ نه خراب دی. دا ظالمان چې په موږ حاکمان دي دا زمونږ تباهي ده. ته فکر کوه او ګس خپه چې وینځې دا خیخ په دې وینځل دا بوی ګس خپه چې ویندې اللهم اجعل ذنبي مغفورا وسعي مشكورا وتجارتي لن تبور. خدای زما ټول ګناهونه معاف کا. او دس کامل تا ته رسول الله انس ابن مالک ته وایي کامل دس وکا. پنځه خبرې دي، دا یوه ورې شروع ده، یوه شروع ده، هغه څلور لا پاتې دي. بیا به ووایي او دست کامل کو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين. رواه الترمذي في جامعه. د عمر صاحب روایت دی چې دا دوا تا وکړه د اودس نه وروستو تا ته اته دروازې د جنت لرې شوې چې په کومه ځای ورده اته واړه دروازې لرې شوې. مسلم مبارک کې راغلي دا اته دروازې بتا ته دا کور ټول په دې دواګانو کې چل دی. دواګانو کې کراچۍ کې یو عالم نه چاته تپوس کوی دا په تمام دنیا کې وګرځېدې دي وی څنګه وی رسول الله چې کومې دواګانې کړي دي ما یوه پرېښودې نه ده. د هغې په وجه په تمام دنیا کې جهان دیده. بیا چې دی بل دوا په اودس پسې دا وکړي سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بیا به ووایي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في عمري. خدای عمر مې سوا کا نو دلته راشه باس دا یو خصلت پوره کومه. نیمه ګنټې نه خبره لاړه دا یو دی. وی ما ته وی چې انس ابن مالک اسبغ الوضوء یزد فی عمرک. اپرین کامل اودس کوا عمر به دې دراشي. دا خو به لیوني وموي چې زما عمر دې دراشي. کامل اودس کوا یزد مضارع مجهوله زیادت په وکړي شي په عمر کستا عمر به دراشي. رسول الله ته یو سړی راغی مشکات مبارک کې راغلی دي وی حضرت من خیر الناس وی بهتر انسان څوک دی؟ وی من طال عمره وحسن عمله. بهترین انسان هغه دی چې عمر درازي دراز عمر وي او ښکلی عمل وي. زما یو بعضې هسې په نوم موري دي پرون دلته یو ومې شړه مې مداري مې چې ته مداري پیر نه وظیفه والا په دې جوړ مې ورته وویل مې دلته کې ایثار نه شي زه دغه شیریني دي وخوړلی چای دي اوس کله زه
ما ستاسو خدمت کې عرض کوم چې بیا چې دی که نه وی چې عمر یې وګدي عمر او ښکلي عملي وی حضرت وی من شر الناس او کما قال رسول الله لپس ادا سے دی یادې سره وی بدترین سړی څوک دی من طال عمره وساء عمله د چا چې عمر اوږدي او عمل یې خرابي بس څلور ټکي یا انس ابن مالک ته ویلي دي هغه پاتې دي یو ټکی دا و چې کامل دس کوا عمر به دې دراشي اسبغ د امر صيغه د اکرم وزن دی اسبغ یسبغ اسباغا باب افعال دی اکرم کامل دس کوا عمر به دې دراشي الله دې موږ او تاسو له د عمل توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا دا ټول ملګري خدای ته کامیاب کړي دلته کې د ډېر لرې ځای نه راځي دا ځای زموږ جومات پې بلکل ډک دی الله ته کامیاب کړي او ټول مشکلات الله حل کړي